اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگران کتن کو استاس ترور استاس قربا احمد ادومن تاس تپخپل پروگرام کے ہر کلے ہوئی. اگران کتن کو نند غٹ اختر روز دا او قربانی مم کڑی تاس دا غٹ اختر خوشالانی او ورسرا قربانی دوڑا مبارک شاہ. ما دا ٹول ملک سور مسلمانان دی او دا ملک نہ بار چکم مسافر دی پاغی بانے زما اسپیشل دعاگانی او دا اختر خوشحالی مبارک شاہ. زما دا تخبے میڈیا نیوز پپاڑا بانی دا تاسو دا یو اہم پیغام پنن دا خوشحالی پورت بان در کوما. گن کو تن کو پخپل خوشحالو کے آ خلق ہم یاد ساتے چکم تاسو دا امداد منتظر دی او استاد سره امداد سترګې پلار دی. غن غتونکو دا وخت کې چې کم دی په دې ملک په دې علاقه کې به ډېرې زیاتې کونډې رنډې اطمینان وي. داسې خلک وي چې هغوی به د پلار د آواز نه محروم وي. داسې ماشومان جنکۍ به چې هغه به د مور د آواز نه محروم وي. نو غن غتونکو په خپل خوشحالو کې چې کم دی هغه ډېر زیات یاد کې. د چا به چپړې نه، د چا به جامې نه، د چا به نور ضرورتیان نہ پورا کیے گی نہ تاسو اغوی چ کم دے پخپل خوشحالو کی یاد ساتے. از گانو کتن کو از دہ ہمیشہ د غریب د آواز د پار روت ما او د غریب د آواز د پارا دا غیستون خدمت چ کی گن زبا غکم. گانو کتن کو زب د خپل خدمت دا سلسلہ چ کم دے ہم د غتان جاری ساتما. خو تاسو نو دا توقع لرم او خاص کر زما د مل چ کم مسافر دی زرا غوی نہ چ کم دے دا درخواست کو تاسو نو سونه کی گی. تاسو په پاکستان کې چې کم دی نو ډېر زیات بے سہارا دی، نادار دی، لکیتی منان دی، کنڈ رنڈ دی. نو هغه په خپل خوشحالو کې یاد ساتي. هغه چې کم دی نو ستاسو د امداد هر وخت سترګې پلاري. دعاګانو کې مې ساتي. د لوی الله پامان.